کشمیر کې په هر ډول تګ راتګ بندیز لګول شوی دی. د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې چارواکو د تاوتریخوالي له زیاتېدو وروسته یو ور بیا د خلکو پر تګ راتګ بندیزونه لګولي دي. د دغه محدودیتونو وروسته له دې لګول کېږي چې چارواکو ادعا کړې وه په دې سیمه کې د تیرو دوو اونیو بندیزونه نرموي. په هندي کشمیر کې ترینګلتیا وروسته له دې ډېره شوه چې د هندوستان حکومت د کشمیر ځانګړی وضعیت پای ته ورسوه. رویټرز خبری اژانس د جګپوړو چارواکو او شاهدانو له خولې ویلي د پولیسو او سیمه ییزو اوسیدونکو ترمنځ د تېرې شپې په نښتو کې لسګونه تنه ژوبل شوي دي.